دلته د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رای ورکونکو د بایومتریک کولو لپاره کارکونکو روزي. دا ځوانان له بیلابیلو ولایتونو راغلي. دوی به وروسته په خپل ولایتونو کې نور کارکونکو روزي، او په ټوله کې باید د ټاکنو تر ورځې پورې 20,000 کارکونکو وروزل شي. د ټاکنو کمیسیون وایي دا کار ګران دی، خو دوی ورته تیاری لري. پر روانو ولسی جرګې ټاکنو کې به رای ورکوونکي د دغه سی آلو بایومټریک آلو په وسیله بایومټریک کیږي. دا ډیره مشابه ده یو ځیرک ټلیفون ته. نو ډیر به هاشمي صاحب، تاسو موږ ته وایي چې د ټاکنو په ورځ به تاسو رای ورکوونکي څنګه بایومټریک کوئ؟ ډیر زه تمن طبعا چې دغه وسیله یو ځرا فرمایش ورکړل شوی ده، یو ځرا دانه د هغه څخه اول به عکس اخیستل کیږي، څنګه مثلا عکس به اخیستل کیږي. زه به تاسو عکس واله منو وشو د تذکری عکس به اخلي، د سټیکر به اخلي، بیا د دوه ګوتو شهادت دا ځای کې به ګوتې اخیستل کیږي، دواړه ګوتې دا بله ګوته هم د دواړو لاسو اخیستل کیږي، او د دې ظرفیت 10 ساعته شاوخوا خپل چارج لري. لا تر اوسه تاسو ټولې بایومټریک آلې نه دي ترلاسه کړي؟ هغه وخت چې دا ټولې تاسو ترلاسه کړي څه وخت دی، او که چیرته تاسو ته نه رسیږي ټاکنې به په کوم شکل ترسره کوي؟ مکلفیت د تاهیه او تدارکات راوړل د غونډې حکومتو. زه هیله مند یم هغه تعهد چې موږ سره کړی چې 10 تاریخه پورې یا تر 12 پورې به 10 پورې کابل ته راځي، او تر 12 پورې به موږ ته په کمیسیون کې هم تسلیمیږي. هیله مند یم چې په دغه تعهد عمل وکړي او دغه په مشخص وخت کې موږ ته ورسیږي. تاکید کوم که دا تر 12 تاریخه پورې موږ ته ونه رسیږي، نو طبعا موږ سره فیلیپ برنامه چې دا اوس د ډیزاین شوی ده د انتخابات لپاره دا به کومه شي مثلا تصویرم بیني شکل په ټاکنو کې د ګډون لپاره د سیاسي ګوندونو یو شرط د رای ورکولو لپاره د بایومټریک سیستم کارول وو. که څه هم د ټاکنو کمیسیون وایي د بایومټریک سیستم سره به انتخاباتو کې د درغلیو مخنیوي وشي، خو د ټاکنو څارونکو بنسټونو د دغه ټکنالوژۍ د کارولو پر څرنګوالي اندېښنې ښودلې دي. نجمه زلا، BBC، کابل.